WhatsApp یو نوی داسې فیچرز راوړو چې په هغې باندې به اوس د هر چا د هر هغه کسانو جاب به په خطره کې څوک چې کنټنټ رایټر ورک کار کوي، څوک چې ویب ډیولپمنټ ورک کوي، څوک چې آرټیکل چاله جوړوي. دغه نوی فیچرز راوړو، دغه نوی کمالز اپډیټ راوړو. نو WhatsApp هغه نوی فیچرز کم یو دی. تاسو په خپل WhatsApp کې څنګه چې تاسو خپل WhatsApp کولاو کوئ په هغې کې تاسو دغه آپشن میلاو شي میټا AI په نامه باندې. वीडियोस देखने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें. همدا یو فیچرز به مونږ اول په کروم کې دننه استعمالوو، اول پسې مونږ کروم ته دننه تللو، په هغې ځای به مونږ لیکل چیټ GPT یا اوپن AI. نو همدغه فیچرز به مونږ اول په کروم کې استعمالوو. اوس WhatsApp دغه نوی فیچرز راوړو چې دغه فیچرز اوس په WhatsApp کې دننه میلاویږي. نو اول به پسې کروم ته تلو، د کروم نه اوس ډایرکټ WhatsApp ته راوړو. نو اوس هم چې څوک دا د دې نه نو هغوی به ډېر دغوي. اوس تاسو کنټنټ رایټر ورک په آسان سره کولی شئ. صرف دغه سرچ دی په WhatsApp کې تاسو پکې صرف ولیکئ رایټ کنټنټ اباؤټ چې د څه شي مطابق تاسو داخلي کوئ. نو صرف ورته دغه شانتې ولیکئ او خپل کنټنټ رایټر ورک د یوټیوب دپاره په ډسکرپشن ټیګز، وایرل ټیګز او ډفرنټ قسم چې کوم دی ټیګز، وایرل ټیګز تاسو به د دې نه ډفرنټ ټیپس اخیستلی شئ. بل دا AI تصویران چې کوم دي، دا تصویران به مونږ اول په کروم کې جوړول په بینک سافټویر باندې. هغې کې به هم هغه کوینس به په چا نه چا ولې غوښتل که نه کوینس به یې پکې اخیستل. نو اوس دغه کوینس پکې نشته. اوس WhatsApp تاسو ډایرکټ ویلی شئ دغه میټا AI آپشن چې کوم دی په دغه باندې تاسو اوس ډایرکټ WhatsApp ته دا ویلی شئ چې کریټ ایمیج اباؤټ څنګه د دې نه تاسو هماغه شانتې تصویر جوړولی شئ څنګه چې ستاسو په ذهن کې راځي. دې باندې ما الریډي 2024 کې ویډیو جوړه کړې ده چې په WhatsApp کې به 2024 کې دا فیچرز راځي. ډفرنټ قسم چې کوم دی ما یو 15 دغه خیال یو 15 نوي اپډیټس که چا هغه ویډیو نه کتلی نو هغه ویډیو کتلی شي یوټیوب کې اویلیبل ده. څه پورې چا خپل WhatsApp نه اپډیټ کړی نو دا میټا AI آپشن چې کوم دی دا به تاسو ته په WhatsApp کې میلاو شي. اپډیټ چې څنګه تاسو هغه پلی سټور ته ورشئ او WhatsApp اپډیټ کړئ. نو که WhatsApp هم اپډیټ کړئ تاسو ته پکې دغه فیچرز راشي. د کمال فیچرز دی، تاسو دې نه ډېرې فایده حاصلولی شئ. نو که وینم خوښ شوي ویډیو ته لایک لازمي ورکړئ. الله حافظ و ناظر شکریہ.